څرنګه یو ټول شیو ان شاء الله چې شبایو دا وګورو بیا باران ده غرو علاقې دي پهاړو علاقې دي بیا هر وخت بارانې خو موږ مروت خپل خوی نه پرېږدی چې باران ونی بیا وایي په خبکو پولاو لا بریاني اوس زه په لګیاس نه دو وایي ته به ویډیو جوړه کې چینل ته زه ورته یم بریاني ولې خو مې شل ویډیو اپلوډ دی وایي ایده کنه نن به یو ایستمه سي بیا ما ویله جس صحیح ده اسې ډېر هوښیاران دي موږ مروت پولاو پاخه کې لا بریاني پاخه کې بیا مړۍ نه پخه یا ترکاري نه پخه بس په یوه سره تیر سي مخکې به موږ خپله زړو خلکو وریجې نه خوړلې راته به د خامخې مړۍ پخوله الله به دې ترکاري ورته پخوله اوس یې هغه په روږدي کړل دا سلبونۍ تیاره بریاني والا اوس په ورته خوټوو یعنې بویل کوو وریجې مالګه مې وراچوله دا اصله کاله زیره د کاله زیرې ته به موږ پښتو چې مروتې زبېچې چې ورته وایي دا مې وراچولې وریجې چې لږ وخوټېږي اوبه ډېرې دي اوبه به ونه وچړوو وریجې چې لږ وخوټېږي بیا داسې ګورو لږ چیني مې پخی سي بیا بریاني سره مکس کوو بریاني مسالې سره داسې په دم به ږدو 15-20 منټ دا څه لږ زردې رنګ پاس او نوره دم دا اصله بریاني تیاره نن خو مې صحیح مزدار بریاني در کړې ګپ شپ چې دا اصله بریاني تیاره اوس مې پلیټ په ډک زبردست پاستا وشه باران لا لګیا ده داسې خوند کوي موږ لکې مروت پله خو زمې چشې لړې خارې له کور مې پلنه واخله دا لکې چې بس دوبي چشو وړي موږ به بیا ووټ ایره ته ورکوو چې څوک دلته بیټ آباد ته لکې مروت تر وکړ شي انشاءالله شاباس بیټا